د امریکا د استازو جرګې د بهرنیو اړیکو د کمیټې له بیا بیا غوښتنو وروسته د دغه هیواد د بهرنیو چارو وزارت د جمعې په ورځ له افغانستانه د امریکایي ځواکونو د وتلو په تړاو د یو راپور په خپرولو سره په دې تړاو د امریکا د دولت تېروتنې په ډاګه کړې دي. په دغه راپور کې راغلی دي چې د مخکیني حکومت او طالبانو ترمنځ د سولې له خبرو د هیلو په کمیدو سره د امریکا د بهرنیو چارو وزارت او د دغه هیواد سفارت له افغانستانه د خپلو ځواکونو ایستل چټک کړل. حکومتداری و طالب محول شده در این قرارداد و امریکا فقط منافع خود در این تعهدنامه در نظر گرفته. په دغه راپور کې دغه راز راغلی دی چې د وتلو له پریکړې وروسته امریکا هڅه وکړه چې د افغانانو ترمنځ د خبرو په پایله کې د یو لنډمهاله حکومت پر جوړېدو په سلا کېدو سره په دغه هیواد کې سوله رامنځته او خپل ډیپلوماټیک حضور ته دوام ورکړي، خو دغه موخه د کابل تر سقوط مخکې عملي نه شوه. خو د اسلامي امارت ویان وایي دوی د افغانانو ترمنځ خبرو ته حاضر وو، خو د کابل مرکچي پلاوي له دوی سره له خبرو ډډه وکړه. ما خواهان ازی بودیم که گفتمان افغانی نتیجه بده و ما تیم مؤثر مذاکراتی خود را دوحه داشتیم، منتظر بودیم شش ماه سر تیم گذشت ولی که نتیجه نداد. ما به حل نظامی رو آورد. د دغه راپور له مخې د ټرمپ او بایدن دولتونو په افغانستان کې د امریکا د پوځي ماموریت د پای ته رسولو په پریکړې سره د افغانستان د مخکینی حکومت او د دغه هیواد د امنیت دوام ته جدي زیان رسولی دی. اگر در وخت یک دولت موقت ایجاد میشد، امریکا او حکومت فوراً به رسمیت میشناخت و در نتیجه کمک های انکشافی در افغانستان از بانک جهانی و دونرهای بزرگ ادامه میافت. بلخوا د امریکا ولسمشر جو بایدن د یوې خبریالې د دې پوښتنې په ځواب کې چې آیا منی له افغانستانه د بهرنیو ځواکونو د وتلو پر مهال تېروتنې شوې دي داسې وایي. په یاد به مو وي چې د افغانستان په اړه مې څه ویلي وه. ویلي مې وه چې القاعده به په افغانستان کې نه وي. ویلي مې وه چې د طالبانو مرسته به راسره وي. اوس څه روان دي، څه تېرېږي، خبرونه ولولئ، زما خبرې سمې وي. بلخوا د امریکا د استازو جرګې د بهرنیو چارو د کمیټې رئیس په یوې بیانیه کې د دغه هیواد د بهرنیو چارو وزارت دغه راپور بشپړ او د قناعت وړ نه بولي. په دې اړه زرګونه پاڼې اسناد شته. له همدې امله کله چې تاسو دغو معلوماتو ته ګورئ، یوازې حقایق دي چې تاسو ته وایي چې دغه حکومت له افغانستانه د امریکایي ځواکونو د وتلو په تړاو څومره روڼ او حساب ورکوونکی دی. د امریکا متحده ایالاتونو د 2021 کال د اگست پر 1 له افغانستانه د خپل وروستي سرتیری په ایستلو سره د دغه هیواد په تاریخ کې تر ټولو اوږده جګړه پایته ورسوله.